چې کله یو انسان د بل مسلمان غیبت کوي نو دی غیبت کوونکي ته د قبر عذاب ملاویږي. امام ابن حبان رحمه الله په خپل صحیح کې روایت نقل کړی دی په صحیح سند سره. صحابه کرام فرمایي وای منګه یو ځل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سرتی روانو د یو دوو قبرونو په خوا باندې هغه رااله. د الله نبی د دوو قبرونو خوا ته ودرېدو د هغې رنګ مبارک متغیر شو، رنګ بدل شو او دومره اثر ورباندې وشو چې لاس یې داسې لچېده چې د هغې نستوڼی هغه هم خوځېده. دی حالت سره په موږ ډېر سخت هیبت رالی. موږ پوښتنه وکړه ما لکه یا نبی الله، د الله نبی دا څه وجه ده، په تا څه وشو چې داسې حالت درمنې رالی؟ هغه وفرمایل چې الا تسمعون ما اسمع، دا زه چې څه اورم دا تاسو نه اورئ. موږ ورته وویل چې لا یا رسول الله، وای زه د دې دوو انسانانو آوازونه اورم چې دوی ته سخترین عذاب ملاویږي. او دا په داسې یو کار کې نه دی چې هغوی باندې د دین عمل کول په هغې باندې ګرانو. فی امر هین، ډیر آسان امر دی. صحابه کرامو عرض وکړ چې دا څه شی دی؟ وای دی یو کس به د خپلو بولو نه ځان نه ساته، د خپل پیشاب نه، خپل وړوکي حاجت نه، او د دویم انسان با غیبت کو. غیبت خلکو ته به په خپل ژبه باندې اذیت او ضرر رسو. دا د قبر د عذاب اوریدل د الله نبی صلی الله علیه وسلم نه مختلف روایات راغلي دی کې مختلف اسباب دي. کله غیبت راغله دی، کله چغلی راغله ده، کله بول راغله دی، او داسې نور. حافظ ابن حجر رحمه الله فتح الباری کې د دې روایاتو تطبیق کوي وایي دا مختلف واقعې دي، اختلاف د واقعاتو باندې بنا دی. یو ځای کې یو، بل ځای کې بل، بل ځای کې بل. د الله نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته راښودل چې داسې پریشان کن حالات موجود دي. کدی کدی سوچ او فکر وکړه، د دنیا غمونه به درنه هېر شي. د دنیا دنیا کې نن سبا معمولی معمولی خبرې خلکو په ذهن کې اچول دي، یارو غمونه دي او پریشانې نه دي او ټینشن دی. دا څه غم دی؟ دا څه پریشانی ده؟ پریشانی خو د دې نه وروسته شروع کیږي که الله موږ په خپل پزل سره بچ نه کړي. نو د غیبت په باره کې د الله د نبی نه پوښتنه وشوه چې یا رسول الله غیبت څه ته ویل کیږي؟ وای ذکرو کا اخاک بما یسوء، چې ستا ورور پسې ته داسې خبره وکړي چې هغه خپه کوي، هغه پریشانه کوي. نو هغه نه پوښتنه وشوه یا رسول الله که په هغې کې یم نه به ویو؟ لکه موږ او تاسو هم نن سبا ویو چې دا خو غیبت نه ده، دا خو حق خبره ده، هر چا ته معلومه ده، دا خو پکې ده، نو دا خو حقایق دي، رښتیا ویما. نو د الله نبی ورته وویل چې ان کان فیه فقد اغتبته وان لم یکن فیه فقد بهته، دا ته چې څه ویو مسلمان پریشانه کوي، که دا په هغې کې وي نو تا د هغې غیبت وکړو، او که ورپکې نه وي نو بیا دې ورپسې بهتان وتړو. دنیا کې لوی تاواني انسان هغه غیبت کوونکې انسان دی، ځکه دا هغه خیال دا راځي چې ما خو ډېر اعمال کړي دي، منځونه، روجې، زکاتونه، حجونه، عمرې، صدقې مې کړي دي، خو ده ته خیال نه دی چې د عملونو د خزانې بوجه یې سوری ده او ټول تبې ته وتلې دي. شر سیز چې دی هغه بارای په دې بنیاد باندې د بعضو سلفو نه نقل دي، وایي په دنیا کې ډیر محروم انسان تاوانیان انسانان یو څو دي، مخلوقات تاوانیان مخلوقات یو څو دي. ویو د ښکار سپی دی، د ښکار سپی دا ډیر تاواني دی، ځکه ټوله ورځ اوزغلي اوزغلي اوزغلي.
کله چې ښکار وکړي نو ښکار خپله نه خوري مالک لی راوړي بالکل محروم ای د ښکار د فائدې نه دویم غیبت کوونکی انسان دی غیبت کوونکی چې هغه ټوله ورځ او شپه ځان ستړی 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 کی او قبول شوی عمل چې بل څوک واخلي اس په کار باندې را نشي دته نبی کریم صلی الله علیه وسلم د غیبت کوونکو سزا هم لیدلې وه د معراج په شپه باندې دی فرمایي و زه د یو قوم په خوا باندې ورتېرېدلم چې رب العالمین هغوی له د اوسپنو نوکان ورکړي و د دې اوسپنو په نوکانو باندې د خپل غوښې د بدن را شوکولې ما پوښتنه وکړه چې جبریل دا څوک دي چې دومره په سخت عذاب کې گرفتار دي هغې وفرمایل چې هؤلاء الذین یقعوا فی اعراض الناس ویأکلون من لحومهم دا هغه خلق دي چې د مسلمانانو عزتونه یې لوټ کړي دي د هغوی غیبتونه یې کړي دي د هغوی غوښې خوړلې دي نن هغوی ته دا سزا ملاویږي